زموږ پروژه پای ته ورسوله. او نن یې بشپړه توګه چارې پیل شوې او هغه شوې خلاصې شولې پای ته ورسېدل ځکه موږ یو څه خوشحاله یو. نیوکې هم کړې وې د هغه له جملې به زه ځینې کمنټونه هم تاسو ته ووایم. درنو لیدونکو یو ځل بیا راغلي یو د کابل کندهار د سړک د 1400 برخو څخه یوې برخې ته. درنو لیدونکو چې نن د همدغه 1400 برخو څخه یوه برخه یې چې له کابل ارغندۍ څخه پیل د میدان وردګ ولایت تر دراني بازار پورې اوږدوالی لري چې نن یې انشاءالله چې کارونه به بشپړېږي. درنو لیدونکو تاسو وینئ چې یوازې 4 یا 500 متره اوږدوالی به پاتې وي، نور به دغه پروژه له خیره سره په بشپړ ډول د دغه د قیر اچولو چارې بشپړېږي. درنو لیدونکو موږ پلان لرو د لیدونکو په غوښتنه چې د کابل کندهار دغه 1400 برخو بېلابېلو برخو راپورونه به هم درته چمتو کوو. درنو لیدونکو په همدغه لومړۍ برخه کې موږ څو راپورونه چمتو کړي وو چې ډېری هېوادوالو بېلابېل کمنټونه هم کړي وو، بېلابېلې غوښتنې، نظریات، نیوکې هم کړي وې. د هغه له جملې به زه ځینې کمنټونه هم تاسو ته ووایم، تاسو راسره ملتیا وکړئ. ځینې کمنټونه دي وایي چې کار یې ورو دی 10 کاله کې هم نه خلاصېږي، او ترڅنګ بل ورور لیکلي دا داسې دي چې زیاتره د دوی په ایمیلو باندې نمونه به نه اخلم، وایي بر کم دی او ترڅنګ وایي جمپونه لري، وخت په وخت راپور راکړئ. نو حتما انشاءالله وخت په وخت به د دغه سړک بېلابېل معلومات له تاسو سره شریکوو. او بل ورور لیکلي وایي دروغ وایي کارونه نه دي خلاص. نو کارونه خو واقعیت چې نه دي خلاص، کارونه روان دي، د 1400 برخې لري دغه لویه لار. نو د دې ترڅنګ کارونه په نورو برخو هم جریان لري، د هغه به هم بېلابېل معلومات سره شریکوو. بل ورور وایي ماشاءالله د آبادۍ په لور ستر ګام، او بل ورور هم لیکلي امارات زنده‌باد، او د ترڅنګ وي دوهم لاین کله جوړېږي. نو ګرانه دوهم لاین هم جوړېږي ځکه چې تیر ځل موږ راپور خپور کړی و د ټولګټو چارو وزارت او د امیرالمؤمنین د حکم په اساس به له خیره سره له کابل تر غزني دوهم لاین هم جوړېږي. او ترڅنګ راپورونه مو له راپورو مو خوند اخلو. ډېره مننه ګرانه. او د ترڅنګ وي وروستی راپور راکړئ. نو درنو لیدونکو وروستی راپور به همدا نن وي چې دغه سړک به له خیره سره له کابل د ارغندۍ سیمې نیولې تر میدان وردګ ولایت دراني بازار پورې به د 1400 برخو څخه لومړۍ برخې قیر اچولو چارې په بشپړ ډول بشپړېږي. درنو لیدونکو تاسو هم راسره ملتیا وکړئ. د دغه 500 متره تر روسۍ شیبو پورې به موږ پر همدې سیمه کې اوسېږو. تاسو د همدغه سړک تر هغې پورې بېلابېلې برخې وګورئ او بېلابېل تصویرونه وګورئ. تر روسۍ شیبو راسره ملتیا وکړئ. درنو لیدونکو دا د کابل کندهار د سړک د لومړۍ برخې چارې بشپړې شوې. درنو لیدونکو موږ هم نن ټوله ورځ همدغلته د همدغه سړک د جوړولو وروستیو ته منتظر وو تر څو پورې د دغه سړک د جوړولو چارې بشپړې شي. ځو د دغه سړک له انجینرانو کارګرو سره مرکې او پوښتنې لرو. تر روسۍ شپې راسره ملتیا وکړئ. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. درنو لیدونکو دا د لومړۍ برخه یې همدا اوس تکمیل شوه. انجینر صاحب ډېر درته مبارک وي، زحمتونه دې تکلیفونه دې ماشاءالله په ځای باندې ولګېدل. خوشحاله اوسئ ټولو درانه هېوادوالو لیدونکو او اورېدونکو ته اول سلامونه. او بیا دې ټولو ته مبارک وي د سړک اختتامیه او خلاصېدل چې 20 کیلومتره او 1.5 متره وو، او نن یې بشپړه توګه چارې پیل شوې او هغه شوې خلاصې شولې پای ته ورسېدل ځکه موږ یو څه خوشحاله یو. انجینر صاحب ډېره زیاته مننه. انجینر صاحب کله کله به د مسیج د شپې په 2 بجو ولیدو لکه چې د شپې هم کار په سړک باندې کړلو څنګه؟ بعضې وخت داسې وختونه راغلي چې د شپې ته 2 بجو ته 11 ته 12 ته 8 9 بجو خو دایمي پکې لګیا وو. خو بیا هم خدای وکړو چې وطنوال دې موږ نه خوشحاله وي
او دا ځای چې د شکرانې دی چې موږ دا زحمتونه وایو اصل په 2 ساعت شکر دی چې الله پاک موږ ته روغ صحت کړی دی او موږ زحمت وباسو. انجینر صاحب پیل یې د ارغندۍ نه چې شوی و تر دراني پورې مخکې دې وویل د دې اوږدوالی څومره و بر یې څومره و او تاسو یعنی څه رقم مواد تاسو پکې استفاده کړ؟ دا سړک په عموم کې د ارغندۍ د واش نه د امنیت تلاشۍ نه لږ لاندې دراني تر بازاره پورې 28 کیلومتره او 150 متره دی چې بار یې 9 متره او 60 سانتي چې 9 متره او 10 سانتي په سر کې پاتې کېږي. په عموم کې مواد ډېر مواد یې موږ د لاتابند نه راوړل او یو څه کمه فیصدي چې دلته یې ریزلټ ورکولو هغه هم دلته تولید کړل او کرش پلانټونه وو یې دونه هم راوړل. انجینر صاحب زه چې وینم ماشین هم نور په ګلېدو دی احساس یې څه ډول دی او هغه څومره ستړیا دی چې ګاللي دي څومره خوشحاله یې انجینر صاحب؟ یاره د خوشحالۍ احساس خو بیخي نشم کولی ځکه چې ځکه ډېر خوشحاله یې موږ او ډېر زحمتونه هم وایستل او نور دا د تاسو هم شاید د صحنې چې بخیر څه پیوار ماشین پورته شو او کارګرو جمع جوش دی بس کارونه یې په مکمله توګه پای ته ورسېدل او خلاص شول. انجینر صاحب د شرکت به نور پلان څه وي په نورو برخو کې دغه سړک چې څو برخې لري ډېر ځایونه یې کارونه جریان لري هلته به هم ستاسو کارونه کوئ او که نه؟ نو دا خو په شرکت پورې اړه لري او د پایدامۍ په وزارت پورې چې دی په کوم شرکت کې به هغه کې برنده کېږي چې بیډ وکړو دویم لاټ کې به انشاءالله د دې تمه شته ده چې یو سیکشن به ونیسي او کارونه به یې وکړو. انجینر صاحب بیا هم ډېره زیاته مننه که څه هم موږ هر راپور کې ستاسو سره مرکه درلوده نو ستاسو د همکارۍ نه هم ډېره مننه او دغه سړک مو چې جوړ کړو د دې نه هم یعنې موږ به د هېوادوالو په هغه باندې یو تاسو نه یو مننه ځانګړې وکړو. انشاءالله اوسې مننه خدای مو آباد کړه د سرلوړي او آباد افغانستان په هیله. ډېره زیاته مننه. خوشحاله اوسئ. درنو لیدونکو دا چې کار مکمل ډول د قیر اچولو کار یې بشپړ شو د کابل کندهار د سړک د لومړۍ برخې نو کارګر هم بس ټول راټول شوي دي کار ختم شو خوشحاله دي. سلام ګرانه بیا هم ستړی مه شې که د لومړی خپل ځان معرفي کړئ. خیر اوسې نوم مې رحمت صمیمي دی. سمي صاحب څنګه سړک خلاص شو څومره خوشحاله یې او څه دې وکړل پکې د سړک کې؟ ډېر خوشحاله شو بس سړک په خیر خلاص شو ټول بشپړ شو مکمل سر تر سره. ډېر ښه. نو څه دې ولیدل تقریبا د کال نه ډېر وخت ووته چې دغه یوه برخه تاسو کار پکې کولو ماشینري برخه مو چلوله نو څه دې داسې پکې ولیدل چې ډېر د خوشحالۍ احساس یې درکړی وي او وایي چې وطن لپاره کار کوو؟ والا دا ډېره خوشحالۍ خبر ده پوه شي بس سړک خلکو ته مزاحمت خلاص شو سړک جوړ شو د بشپړ پروژه ورته خلاصه شو بشپړ شو ورته. نو په دغه سړک کې د کومه داسې جالبه خاطره او داسې څه دې ولیدل پکې که نه؟ نه ولا داسې جالبه خاطره هم نه دي کېندلې. دا ټولې خاطرې وي چې بس موټر کې ګرځېدې چکر دې ویل؟ دا ټولې خاطرې دي. ډېره زیاته مننه ژوندی اوسئ. درنو لیدونکو له نورو کارګرو سره هم مرکې لرو تاسو تر اوسه شېبه راسره ملتیا وکړئ. ښه راشه. سلام ګرانه ستړی مه شې نوم دې څه دی؟ نوم خو مې محمد اکرم. محمد اکرم جانه څومره خوشحاله یې بس نن ملکه چې کارونه ختم کړل له خیر سره؟ او الحمدلله ډېر خوشحاله یو چې موږ پروژه پای ته ورسوله او په ښه دغه سره خلاص ولسي نه کوم مشکل نه کوم جنجال او پروژه هم ښه خلاصه پای ته ورسېده ډېر خوشحاله یم. ډېره مننه. دغه کارونه چې روان وو له چا نه ډېر په تنګ وي له موټرو نه موټر سکیلو نه له عامو خلکو نه چا ډېر درته مزاحمت کولو؟ یار مزاحمت خو یو دا د اولین څه کاوه طالبانو راته کاوه ځکه چې دوی زورواکي ولو نو داسې زړور به باندې راکړو. دا یې نه ویل چې دا پوخ سړک دی تر اوسه پورې یعنې هغه بشپړ شوی نه دی جوړ نه دی او دوی پې باندې تګ راتګ کول؟ هو نو خو دوی نظامي و ما خو که ساده کاري کلو نو داسې دغه هم نه ورسره کاوه نو او بل دا د موټرسایکل والا ساریم د موږ یو ملګری وو موټرسایکل باندې نو څه یوه خاطره به درته ووایم دغه سړک په جوړولو کې د څه داسې جالب ولیدل؟ جالب خو موږ ته ټول دغه جالب ولسي موږ په خپل وطن کې کار کوو او په خپله دا سړک جوړوو نو دا موږ لپاره یو جالبه دغه ولسي. ډېره زیاته مننه ګرانه. درنو لیدونکو له نورو کارګرو سره هم خبرې لرم تر څنګ مې دلته یو بل ګران هم دی سلام ستړی مه شې کول د خپل ځان معرفي کړي او دغه سړک جوړولو کې د ونډه څه کار دی کول؟ دا خط مې اچولو دا د کلي کې هغه ته مې مرسته کوله. نو څومره د ارامۍ احساس کوې سړک د دې بشپړ شو له خیره سره څومره خوشحاله یې؟ خوشحاله په دویمه څه کار خلاص شو په خیر تحویل هم ورکړو بس
کور خلاص است وروسته له دې بله خیر سره څه کوې وروسته له خیر سره بیا بل کور پیدا کوو او د خدای خو مهربانه دی خدای مهربانه ده ډېره زیاته مننه نو څنګه څه جالبه خاطره څه دې پکې ولیدل دغه سړک جوړولو کې نه یاره شی مې نه دي کې لیدلي نو دغسې کارونه چې د هېواد دپاره کېږي داسې بیا رغونه کېږي څومره خوشحاله یې ورته زه خو ډېر خوشحاله کېږم چې وطن جوړ سي آباد سي وطن په ړنګېدو زه خفه کېږم او جوړېدو خوشحاله کېږم ټول همدغسې همداسې ټول همداسې ډېره زیاته مننه خوشبختانه چې همدغه د پای د شرکت انجینر صاحب هم راغلی رئیس هم راغلی خپله به لومړی دی ځان معرفي کړي سلام رئیس صاحب ډېره زیاته مننه چې وخت مو راکړ لومړی لیدونکو ته خپل ځان معرفي کړي ما نوم نجیب الله ده د نسیاست شرکت رئیس چې دغه سړک پروژې د موږ په غاړه ولې انشاءالله نن یې اخري کار ده او پای ته ورسېدو په ډېره ښه مېړانه او ډېر ښه صورت باندې پای ته ورسېدو ډېره زیاته مننه حاجي صاحب ستاسو د شرکت ونډه د کابل کندهار د سړک په جوړولو کې له کوم ځای څخه تر کوم ځایه پورې وه او نورې به هم تاسو کار پې کوئ او که نه انشاءالله د موږ ونډه له قلعهدر له ساحې څخه تر دراني پورې د موږ ونډه وله 27 کیلومتره سړک ده ډېره زیاته مننه خپل انس یاسر په نوم چې کوم شرکت دی د افغانستان په نورو کومو ولایتو کې کار کړی دی نور کوم سړکونه تاسو جوړ کړي دي نورو ولایتو کې موږ کار نه ده کړی د موږ دغه کار اوسې اول کار مو شروع کړو او تر نورو ټولو شرکتو د موږ کار اول خلاص او ډېر ښه د مسؤلینو د وزیر صاحب په ډېر تشویق باندې د موږ کار ډېر ښه په مخ لاړو او ډېر ښه په سرعت سره خلاص نور ونډه اخلئ دغه سړک په جوړولو کې که نه دا به وروستی کار وي نه انشاءالله موږ چې د افغانستان څونه آبادي جوړونه یې موږ په هغه کې ونډه اخلو او جوړو به او خپل کار به کوو کوشش به کوو چې افغانستان سړکونه او ورانې ویجاړې ټولې جوړې شي او موږ ته د الله توفیق راکړي چې موږ په دې کارو کې برخه واخلو او خدمت وکړو افغانستان صاحب ډېره زیاته مننه شکر له تاسو درنو لیدونکو د کابل کندهار د سړک د جوړولو د لومړۍ برخې چارې په مکمل ډول بشپړې شوې درنو لیدونکو د انجینرانو په وینا چې دغه سړک به سبا ورځ د موټرو پر مخ له کابل تر میدان وردګ ولایت دراني سیمې پورې چې د همدغه لومړۍ برخه ده انشاءالله چې دوی وایي چې د موټرو پر مخ به خلاصېږي درنو لیدونکو زموږ به دا وروستی راپور نه وي موږ غواړو چې د کابل کندهار د سړک پر جوړولو کې هر برخه چې 14 شاوخوا برخې لري د هرې برخې راپور به ستاسو سره شریکوو درنو لیدونکو زموږ د نن ورځې خپرونه او راپور همدومره و تر بیا او بل راپور چې ستاسو په درنو شپړې کې حاضرېږي تاسو ټول په لویه بخښنه کې خدای سپارم